تازه او پزړه پوری خبر د ملا یعقوب او سراج الدین حقانی هڅورنګ راور او بریالیس ول د انجونو د زده کړو په اړه د خوشی خبر راغی. یو ځل بیا به د انجونو ټول شونځي او پوهنتونونه پرانستل سي. دا چې دا خبر چا او څنګه ورکړی او ول یو ځل بیا شدین زده کوونکو او محصلینو ته د زده کړو اجازه ورکړل سول. بشپړ حال را سره هم د غروانه ویډیو کې کتلای سي. سلامونه قدر منو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. کندهار کې د طالبانو مشر سره د یعقوب مجاهد او سراج الدین حقانی بریالی لیدنه. په کندهار کې دوو سرچینو بی بی سی پښتو پاڼې ته ویلي چې د طالبانو د کورنیو چارو او دفاع چار سنبالي وزیران کندهار ته رسیدلي او هلته یې پوهنتونونو کې د نجونو پر زده کړو د بندیز په اړه د طالبانو له مشر حیبت الله اخندزاده سره خبرې کړې دي. د دغو سرچینو په وینا دواړو وزیرانو په کندهار کې د طالبانو له والي محمد یوسف وفا سره کتلي دي. ښاغلی وفا د طالبانو مشر ته له نږدې کسانو بلل کیږي. محمد یوسف وفا ته د یوې نږدې سرچینې په وینا کله چې له کابل او نور ولایتونو چارواکي او ولسي خلک د طالبانو له مشر سره د کتنې لپاره کندهار ته ولاړ سي، ډیری وخت لومړی د کندهار والي سره ګوري او بیا یې مشرتابه سره د کتنې لپاره همغږي کیږي. وروسته له هغه چې د طالبانو لوړو زده کړو وزارت په پوهنتونونو کې د ښځو زده کړې وځنډولې، د طالبانو په حکومت کې دننه ځینو لوړ پوړو چارواکو له دغه ګام سره د ناخوښۍ رپوټونه هم ورکول سوي. د ملا یعقوب او سراج الدین حقانی دغه سفر رنګ راوړ. د طالبانو یو وزیر د خوښۍ خبر ورکړ. د قانونو وزیر د ښوونځیو او پوهنتونونو د بیرته پیلېدو خبر ورکړی. د طالبانو د حکیمي ادارې د قانونو او پټرولیم وزیر مولوی شهاب الدین دلاور ویلي چې دوري تر میاشتې به د ښوونځیو او پوهنتونونو لپاره مناسب شرایط برابر او ښوونیز بهیر به پیل سي. هغه له زیاتو جزئیاتو پرته وایي چې په هیواد کې د ښوونیز او تحصیلي بهیر د بیرته پیل کېدو په مخه د دوی د مشرتابه په کچه ګړندۍ هڅې روانې دي. طالب وزیر نه ده روښانه کړې چې دوی به څه ډول شرایط برابروي او دا ژمنې د مخکنیو په شان ځنډیږي او که پر وخت به عملي سي. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو په تیره لنډه موده کې له لومړي ټولګي څخه تر شپږمه د نجونو ښوونځي او په پوهنتونونو کې د نجونو پر زده کړو بندیز لګولی. له دې امله د طالبانو حاکمه اداره په ملي او نړیواله کچه نور هم له سختو مخالفتونو سره مخ سوې ده. ویل کیږي چې د دې پریکړې پر سر د طالبانو زړو مشرانو سره د دوی د دفاع او کورنیو چارو وزیرانو سخت اختلاف هم رامنځته سوی. قدر منو لیدونکو، یو نړۍ مننه چې ویډیو مو تر اخري شبه کتل. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.